وعن علي رضي الله تعالى عنه قال سألت خديجة النبي صلى الله عليه وسلم. دا علی رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی وی خدیجه رضی الله عنها پوښتنه وکړه عن ولدین ما تعالی فی الجاهلیت داغي دو بچو په بار د دې کې چاغه په جاهلیت کې وفات شوی و. خدیجه رضی الله تعالی عنها د محبوب بیبي و. مخکې تاسو ته ما ویلو د دې په حالاتو کې عمر د دې تقریبا د سلويختو کالو چې نبی له سلام ور سره نکاح وکړه دا د محبوب اول بیبي وا ولا نکح علیها حتا ماتت چې ترسو دا د محبوب په نکاح کې وا نو نبی له سلام بل بیبي چې دغه نو په نکاح کړي. علماء کرام لیکي اول من امن کې یو قول دا د اول چې په محبوب ایمان راوړی دا حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها او د اول ایمان د راوړلو شرف رب العالمین دا زنانه او تاتوا کړی په دې امت کې. نو دا هغه خدیجه وا او محبوب ته ډیره زیاته چې د ګرانه وا وماتت بمکه قبل الهجرة ب5 سنین دا هجرت نه 15 کال وړاندې دا مبارکه چې د وفات شوی او څوک 4 کال یادې او څوک 3 یادې 10 کال د نبوت موده چې د 13 وا د 15 کالو په عمر کې چې د وفات شوی و د 15 کالو په عمر کې موده د اقامت د دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه چې د 15 کال و 15 کال موده د محبوب سره تیر کړی و او خمعینا خمشاوره او خممد د رسول الله صلی الله علیه وسلم و او ډیر زیاته ګرانه و محبوب ته. روایت د ترمذی کې راځي عائشه رضی الله عنها فرمای ایت یوی بیبی د محبوب باندې به ماته غیرت نه راته لکه څومره غیرت چې ماته په چا راته په خدیجه رضی الله تعالی عنها راته وجه داغې غیرت دا و مولوي صاحبان وای ما خود دې زمانه را ګیره کړم نه وه زمانه مې ورته نه و را ګیره کړې ما نه مخکې تېره وه خو د غیرت وجه دا وی کله چې به نبی علیه السلام مال ذبح کانو پاغي کې به یو مستقله حصه د خدیجه رضی الله عنها د ملګرو د پاره معاینه ولا او به ویل چې دا د خدیجه رضی الله عنها د ملګرو کور ته یوسي وای ما چې به دا صحنه کتل نو ځان سره به مې ویل چې دا محبوب ته څومره ګرانه وه چې ته وګوره د وفات نه بعد هم د ملګرو څه شی کوي برخه کوي. نو د دې په باره کې دې مبارک کې بیبي د هغې دو بچو په باره کې پوښتنه وکړه چې هغه په جاهلیت کې وفات شوې وه. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام ورته وفرمیل هما فی النار دا په اور کې دي. هر کله چې نبی علیه السلام ولید کراهت په وجهها نو مبارکه خفه شوه چې زما اولاد دی او ماشومتوب کې وفات و جاهلیت دا به اور ته روان نو قال لو رأیت مکانهما لابغضتهما قالت یا رسول الله نو مبارک ورته فرمایل لو رأیت مکانهما چې هغه جهنم دی نو لابغضتهما یعنی به اشباع الکیل لو ابصرت منزلتهما فی الحقارة والبعد عن نظر الله تعالی لرأیت الکراهة وابغضتهما ای لو علمت مکانهما منزلتهما وبغض الله ایاهما نو لابغضتهما. معنا دا کتا د دې د رب العالمین بغض لیدلی وي دوی ته د الله تعالی قهر دی دوی ته لیدلی وای نو ستا به هم چې دی دا بد راغلی وای او تا به هم تېنه دقسې براعت کړی وی لکه څنګه ابراهیم علیه السلام چې براعت کړی عن ابیه. نو چې کله دا خبرې ورته وکړه نو مخکې خو تاسو ته بل ما اقوال ویل چې ماشومان د مشرکانو څه حکم لري نو بهترینه رایه په هغې کې د چا وه د توقف وه. نو بیا ویلي قالت یا رسول الله په ولدي منک نو بچی مې د تا نه نو د هغه څه حکم دی محبوب ورته نو مراد دا غینه اقاسم عبدالله دی څوک طیب او طاهر یادی ایزن نو دا غي څه حکم دی نو د مبارک ورته فرمایل قال فی الجنه هغه جنتیان دی. ثم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا نبی علیہ السلام فرمایل یقینا مؤمنان او اولاد د دوی فی الجنه او مشرکان او اولاد د دوی فی النار. ثم قرأ رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا نبی علیہ السلام لوستا والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهما دې ځین استدلال وک هغه کسان چې مؤمنان دي واتبعتهم ذریتهم بإیمان او اولاد د دوی پسې دی بإیمان نو الحقنا بهم ذریتهما
نور مسله بل تاسو ته ما واضح کړه وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام فرمایلی هر کله چې الله تعالی پیدا کا آدم علیہ السلام مسح ظهره نو دا غم لای مسح کړله د مسح خبره مو بل ورځ کړې و فسقط عن ظهري دغه د ملان راوت كل نسمه هر روح چې الله تعالی دغه پیدا کون کې او من خالق هو خالقها من ذریته الى يوم القيامه وجعل بين عيني كل انسان منهم وبيد من نورنا او د هر یو انسان په دې تندي کې چې دی او څرنا د نورانیت او د رڼا وا ثم عرضهم به دا وړاندې کړه على آدم فقال اي رب من هؤلاء دا سوق دي قال ذريتك دا است اولاد ده فرأى رجلا منهم یو کس پکې ولید هغه ډیر خوښه خوښ شو وبید ما بین عینه هغه د تندي په منځ کې چې کومه رڼا وي ورته ډیره خوښه شوه قال اي رب من هذا دا سوق دی نو قال داود دا خو داود علیه السلام دی فقال رب كم جعلت عمره د عمر دې څومره مقرر کړی قال 60 سنه شپېته کاله مې د عمر مقرر کړی دی قال رب زده من عمري 40 سنه خدای زما د عمر نسلويخ کاله ورته قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فلما انقضى هر کله چې پوره شو عمر د آدم علیه السلام مگر سلويخ کاله پاتې شو ملک الموت تراغنو فقال آدم اولم يبقى من عمري 40 سنه ونی سلويخ کاله خو پاتې دي نو قال اولم تعطيها وليغ سلويخ کاله تا نو ور کړی حضرت داود علیه السلام ته ابنک داود فجحدا وغ مبارک انکارک ذلك لانه كان في العالم ظرف فلم يستعذره حاله مجيء ملك الموت له ونسی آدم وغ مبارک نه نسیان راغی نو فاکل شجره نو اولاد کې مصدغه دی نسیان دی وغه خطا وکړل او خطا ذریته نو فجحدت ذریته ولی ځکه علما کرام لیکلي ان الولد سر ابيه لان الولد ونسی آدم اشاره دی خبر طرف ته چې جحد کان نسیانا ایزنا وعن ابي داود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله آدم حين خلقه کله چې دې پیدا کو نو فضرب وی وکتفه اليمنى فاخرج ذريه بيضاء كانهم ذر سپین اولاد په شان ته د ذرو د تراوي استوا ضرب کتفه اليسرى فاخرج ذريه سوداء كانهم الحمم تبوي چې هغه څه اوس کارو فقال للذي هغه چې خي طرف ته الى الجنه ویل چې دا کوم خي طرف ته دامي جنت ته پیدا کړي ولا ابالي وقال للذي في كتفه اليسرى الى النار ولا ابالي او د دې څه پروا نه کوم وعن ابي نضرة رضي الله عنه ان رجلا من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقال له ابو عبد الله دخل عليه اصحابه د تملګری راغلی يعودون او د عیادت کوي يبكي او د جړلا بیمار پرسي تراغلو د جړل فقالوا نو دی ورته ویل چې ما يبكي کس شي جړی تعالی عالم يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولي تعالی نبی عليه السلام نو ویل چې خذ من شاربك ثم اقره حتى تلقاني ثم قرب معنا ده دم علیه په دې باندې دوام وکا تر دې چې تما سره ملاقات شي په حوض باندې یعنی تاسو سره محبوب دا وعده کړو چې تاسو ما د حوض ملګری قال بلا ولكن مبارک ورته په جواب کې ول دومره چې محبوب نه مې اوریدلی ان الله عز وجل قبض بيمينه قبضه واخرى باليد الاخرى وقال هذه لهذه ویل چې دا مې جنت ته پیدا کړی دا جانم ته پروا نه کوم ولا ادري في اي القبضتين انا دار راته د دې چې په دې قبضه کې کوم یو کېم نور تفصیل د باب تیر د مولوی زبانو مناسبتونه د ابواب د قدر سره هر یو سرګند او صریح دي وعن ابن عباس رضی الله عنه النبي صلی الله علیه وسلم قال خذل له الميثاق من ظهر ادم بنعمان نعمان چې دا یو غر دی غونډی دا قریب مولوی زبانو عرفات تا یا دا واد فی طریق الطائف یخرج الى عرفات او سو کوئی وادي د ورا عرفات چې نعمان لراک مرتوي جامع کې تاسو چې هغه شیر ویلې دي چې عید ذکر نعمان لنا نذکرون هغه د نعمان غر دی یعنی عرفه نو فاخرج من صلبه كل ذريه درعها نو فنثرهم بين يديه د خوارک د مبارک مخه ته پشان د زرو بیا ور سره خبر یو کړه مخامخ ثم قالوا بیا ورته ویل لست بربكم اياز تاسو ربيم کنم قالوا بلا او شهدنا ان تقول يوم القيامه انا كنا عن هذا غافلين او تقول انما اشرك اباؤنا من قبل وكنا ذريه من بعدهم افتهلكنا بما فعل المبتلون د دې وجنه قران کریم کې چې د میثاق ذکر راځي چې د خلکو د میثاق مخالفت کړي نو د هغه میثاق نه دغه میثاق د چکم د دوی نه خستل شوی په عالم الارواح کې او دا مخ کې چې تیر شو چې کل مولود یولد علی الفطره فابواه یعبدانه ويجنا ان فطرت نن دغه فطرت مراد ده ټول د الله تعالی په یوالي باندې اقرار کړي و
وعن ابي بن كعب في قوله عز وجل واذا خذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم قال نو هغه څنګه وعده ته څنګه واخستله جمعهم راجم کړه نو وی ګرځول دوی جوړه ثم صورهم به دي ته صورت ورکه خبره ور سره وکړه فتكلموا دوی خبره وکړه ثم خذ عليهم العهد والميثاق واشهدهم گواهی کړه انفسهم په خپل ځانونو باندې الست بربكم قالوا بلى قال فاني اشهد عليكم السماوات السبع والارضين دا و اسمانونو زمکه در باندې گواه کوم واشهد علیکم اباکم آدم چې ان تقول یوم القیامت لم نعلم بهذا چې بیا قیامت کې ونه چې موږ ته په دې علم نه و اعلموا انه لا اله غیری په دې پوښیمانه بل ثواب حقدار د بندګۍ څوک نشته رب نشته د ما سوا ازمانه شریکان مو جوړوي زما سره هیڅ یو شی هم یقینا زه تاسو خپل پیغمبران را لېږم یذکرونکم چې تاسو ته وپن درکې وعده زما او میثاق زما او را لېږم تاسو ته کتابونه زما قالوا شهدنا بانک ربنا والهنا دوی ویل موږ گواهی کوو په دې چې ته زمونږ رب او ته زمونږ الہ لا رب لنا غیرک ولا اله لنا غیرک نو دوی اقرار وکړ په دې باندې او فی علی آدم علیه السلام ينظر الیه مرتقتل فرا الغنی والفقیر وحسن سوره غنی فقیر خسته صورت والا ودون ذلک د ټول دل فقال رب لولا سويت بین عبادک ول خدای دی کې د تسبیح ولنه کولا ټول په یو حالت باندې ولنو قال انی احببت ان اشکر زخوا قوم چې ما بندگان شکر ادا کی یعنی چې څوک ډیر نعمت والا دی و شکر ادا دا چې ټولې مرتبه والا چې شکر ادا کو ورا الانبیاء فیهم انبیاء کرام ولیدل پدې کې په شانت د دیو علیهم النور چې په غیبان د نور ورنا خصو بمساقنا خر فی الرساله والنبوه به دوی ته چې د یو بل وعده ته نه واخستل چې هغه وعده د چاو د نبوت او د رسالت وا هو قوله تبارک وتعالى دا قول د رب العالمین دی و اذا خذ من النبیین میثاقهم الى قوله عیسی ابن كان في تلك الارواح نفارسله الى مريم عليه السلام فحدث عن ابين انه دخل من فيها دا روح داخل شا دخل الى طرفه وانا ابي الدرداء قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم نتذاكر ما يكون سببي اذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سمعتم بحبل زال عن مكان فصدقوه چې کله تاسو ته ویل شو چې دغه پړی د دې ځای نه زایل شوی نو تصدیق کوئ و اذا سمعتم چې کله تاسو اورید برجل تغير عن خلقه نو فلا تصدقوه دا ولي وانه يسير الى ما جبل اليه بنده رجوع هغه طرف ته کی چې په کوم سیس باندې د پیدا کړی شوی دی د ام سلمہ رضی الله عنها روایت قالت یا رسول الله لا يزال يصيبك من كل عام وجع هر کال درته درد او تکلیف وي دا غشات نه چې کم زهر کړی شوی او تا ته در کړی شوی و هغه چې تاو خوړه قال ما اصابني شيء من الا وهو مكتوب علي يهودنه خزي محبوب ته زهر ور کړی وکنه نو محبوب ویل چې کم شی ما تر رسیږي د دینه ناغه مکتوب دی علیه و آدم فی طینته او دا مکتوب دی په ما پاغه دوران کې چې آدم علی السلام لا د داسې نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ د الجامع دارالاحناف کابل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.